اوس به واورو د پولي پوري ډراما. د پولي پوري ډرامې په تیره برخه کې تاسو واورېدل چې عجب ګل فریده او تازه ګل ته وویل چې شورا باید خپله پریکړه په الماس عملي کړي. اوس به دا واورو چې الماس کور کې ولې په غوسه دی. نیازی او نیازی تا ته ویم هغه پرخه چې راوړي که نه؟ و راوړي، لږ صبر وکړه، اوس یې تیاری. بخارۍ بیخه مو زجمې خو تېر شو که نه؟ په نغري باندې کوي، په نغري باندې. ښه دا اوس هم په بخارۍ باندې چې باندې کوي. ښه څه ورته وی اوس ورکې که نیز که ما تېر شه تېنه لاړم درنه د شورا پورې ورځمه. سوال جواب یې کړی دی، ورشمه چې خبره ورسره سپینه کم. که عجب ګل ولور نشي راکولی صفا ټکو کې ورته ویمه ښځې چې خپلوي ختمه. وای د خدای خاطر وکړه، داسې ونه کړې، ولې د ده لور ژوند تباه کړې؟ ښه ولې دومره کم سړی شومه تا ته پخلی کمه؟ دا خبرې نشته دی. ښه ولور به راکوي او د نر غوندې تېنه غواړمه. او مرګړې غوږ دې دی وا دې اورېدو؟ دا دی اوس ورپسې لاړمه او خبره ورسره سپینومه. وای خدایه، سړی خو ډېر په غوسه ورغی چې څه به کېږي. مورې دا پلار مې کومه خوا لاړو؟ ما خو دغه دی چای ورته راوړه که نه؟ هی هغه لاړو شورا ته. پرخي لورې پلار دې وایي چې خبره ورسره خلاصومه چې ولور نشي راکولی نو خپلوي ختمه. که پلار دې داسې وکړي نو موږ خو به په شرمونو وشرمېږو. مورې اندېښنه مه کوه، خدای به خیر کړي. شورا خبره وراني ته نه پرېږدي. ولورې کاش چې پلار دې خبره واوري. هغه خو د شورا خبره اوري نه که نه؟ د دې سودا ده راسره. وای خدایه د دې نه به م څه غوښتل، اوس لاس په صابون وینځه. سنګینې دا تا څه نخرې وکړې؟ مجبور یم چې دا کور تاسو ته پرېږدمه او زه درنه په بله خوا لاړ شم. ولې چې لاسونه نه وینځوئ؟ لاسونه نه وینځي چې لاسونه وینځمه وایي نخرې کې. نو دا د لاسونو وینځل شو چې دا تا وینځل؟ هغه صابون او اوبه دې ورته هسې وښودل، لاسونه خو دې پاک نه کړل. نور څه وکړم؟ پوستکي ته واړومه. پوستکي دې مه اړوه، خو لاسونه پاک ساک ښایسته په صابون باندې وینځه، داسې نه چې هسې ځان تېر باسو. او رښتیا تا ته خو هم ټوخی پیدا شوی دی که نه؟ دې ته دې فکر دی؟ بس هسې بانې مه ګوره. خدای خبر چې په زړه کې دې څه دي. ما نه دې م کرکه کېږي او د زوی نه م بس زما هم دومره د لاسه کېږي چې لاسونه مې وینځل. هی ما ویل چې ګینې یوازې زړور سرتمبه دی، ته د هغه نه هم پسې ورخوایې. د خدای خاطر وکئ، لږ په ځان باندې پام وکئ، رحم وکئ، که نه نو خدای مکه ارمان به یې ډېر وکئ. دا وګوره دا اوس هم درته ټوخیا پیدا شوی دی او د زړور خو ورسره تبه هم ده. وایي ښه دی چې تبه دې یاده کړه، هغه ګولۍ چې دې ورته راوړې وې هغه ورته لږې نورې م راوړه. ښه هغې ګولو ولې څه فایده کړې وه؟ وجود یې ورسره لږ ارام و. وګوره که نه تاسو خو زما خبره نه منئ، خو کاش چې په صورت روغې او زما خبره ومنئ چې خدر باندې راسخته شي نو بیا وایئ چې ښه وی. خو ګوره سنګینې دا ګولۍ به زه راوړم ښه، خو ګوره دا د دې مرض علاج نه دی، یوازې د وجود درد اراموي. ته یې راوړه بیا به ګورو. د کرونا نه د ځان ساتنې په خاطر لاسونه وینځل، یو بل سره نږدېوالی پرېښودل، باید موږ دې خبرو ته فکر وکړو. ملک صاحب منې مې که نه؟ ما به درته ویل چې زما نوم مطلب شاه دی، مطلب شاه. او مطلب شاه د ژرندې د پلونو د منځ نه د غنمو دانه روغه راوباسي، روغه. خو تا به نه منله. نو اوس یې څنګه ومنم؟ څه توره دې کړې ده؟
توره خو مې ډېره غټه کړې ملک صاحب. که خبر شي نو ډېر به خوشحاله شي. زما هلو ځلو په خیر سره رنګ راوړ. خدای پاکه دا څه وایي؟ څه دې کړي دي؟ په شورا باندې مې د اپوزیسون لپاره د وحدت کلي خلک ومنل. اوس به نو زمونږ ډله ښه قوي شي. ښه دا ښه خبره ده چې د هغه ځای نه ستا څوک ملګرتیا وکړي. خو مطلب شه دا ستا ملاتړ چا کړی دی؟ څنګه سړی دی؟ خبره چندان ده که نه هسې د لارې کوڅو نه د راستون کړی؟ نه ملک صاحب داسې مه وایه. د لارې کوڅې نه مې نه دی راستون کړی. ما د خپلې 2 سترګې 4 کړې وې او په داسې کس پسې ګرځېدم چې زمونږ اپوزیسون پې قوي شي. آخر مې په مهربان سترګې خوږې شوې. په مهربان ډېر د کار سړی دی، ځکه چې هغه د وحدت کلي د شورا پخوانی اپوزیسون و او اوس ما سره یو ځای شو. شورا به رانه ټک کار هم ونه کړي. په هر کار کې به ورته خنډونه پیدا کېږي. خنډونه وایم آخر به همدې ته مجبور شي چې یا بیرته تا ملک ومني او یا د شورا ټول واک ماته راکړي. ماته بس اوس نه د لا په شاپو نه تېر شه. مطلب شه تر هغې زه باور نه کوم تر څو چې تاسو په خپل مقصد کې کامیاب شوي نه وئ. او چې کامیاب شوئ نو بیا خو ملک غني تاسو ته معلوم دی. داسې به مو ونازوم چې د خوشحالۍ نه به په جامو کې نه ځایږئ. ته خو زما خبره معلومه ده چې د کاڼي کرخه ده کرخه. ملک صاحب ووایم بې له دې موږ په شورا پسې راخلو. شورا یوازې ستا دشمنه نه ده بلکې زما هم دشمنه ده. او بیا زه او ته څوک یو؟ یو تن یو، یو وجود یو. زه خو راغلی یم ښه. سوال جواب هم راته کړی و. خدای دې خیر کې خیرات خو به یي که نه؟ و هغه د ولور په هکله هم در سره خبره کوله. ته خو غلی شه، ته خو خبرې مه کوه. ته د عجب ګل وراره خامخا به دماغه طرفدارې کې. او ګورې خبره مې ښه واورې ښه. زه ډېرو خبرو ته نه یم راغلی. وروستۍ خبره مې در سره کومه. مرګړی غوږ دې دی وادې اورېدو. ښه الماس کاکا ته دې اوس خپله خبره وکړه چې ستا خبره واورو چې بیا موږ خپله خبره درته وکړو. بله خبره؟ نه دا خبرې نشته دی. بله خبره دې نه منمه. وایم ته خپله خبره وکړه خپله. ښه سمه ده. دا خبره مې واورېده. خبره دا ده وروره چې عجب ګل ماته ولور نشي راکولی که نه. بس زم ورسره نوره خپلوي ختمومه. عجب ګل کاکا به درته ولور درکوي خو ته بیخي زیاتی که نه. ښځه خبره واوره هغه 1 لک ورور نه 1.5 لک ورور شو. پوه شوې؟ غوږ نه مې لږ لرې شه. لږ په قلاره غږېږې وا مې اورېدو. ښه سمه ده. ښه ده چې وا دې اورېدل. ګوره اوس به ته د دې نه انکار نه کې ځکه چې سبا به ستا هم د چا سره د خپلوۍ خبره راځي. د کورنۍ کوم غړي ته به واده کې نو ځان ته سخت رواج ولې جوړې؟ ده ودې کتو. اوس دې ګوره سمه خبره دې وکړله. زه ګوره بې رواجه نه یم تللی ښه. چې څه مې غوښتې نو په رواج مې څه هم غوښتي دي. الماس کاکا په مطلب پوه نه شوې. مطلب دا دی چې ته زیاتی کې ځان ته سخت رواج مه جوړوه. شورا چې دا فیصله وکړه 1.5 لک افغانۍ په دې کې به ته نور څه نه وې. ښه ولې بیا نه ویم؟ ما دا لور شورا ته ورکړې که عجب ګل ته چې شورا دې راځي او فیصلې دې پکې کوي. دا زموږ په خپلو کې خبره ده. د شورا پکې هیڅ کار نشته دی. ته ښه وې ستا خبره سمه ده چې تا لور عجب ګل کاکا ته ورکړې ده خو په بل لحاظ باندې ستا خبره غلط هم ده. ښکته ده؟ ولې؟ زه هېڅکله ګوره ښکته خبره نه کومه. او الماس کاکا وایم خبره دې غلطه ده غلطه. ځکه چې همدا شورا وه چې ستا لورې د زړور نه خلاصه کړله
او تاسې ته بیا لاره برابره کړه چې د عجبګل سره خپلوي وکړي. نو په دې کې شورا مسؤلیت لري او دا یوازې ستا خبره نه ده. سبا ټول کلي ته لاره جوړېږي چې الماس دومره ور اخیستی دی. زه بابا د ټولو خولې هم دا ماته دي، د دې شورام نو بل کار نشته دی. سلګۍ دلته مې هغه رادو ایښې وه چې څه شوه؟ هغه خو ما وړې کوټې ته درته یې راوړم. هو لږ یې راوړه. جعفره زویه دا رادو ډېره ماوره. په دې ورځو کې د بیخي ټول فکر رادو ته شوی دی. خدای مکه مغزه به دې خراب کړي، څه د ژرندې غرار شي او څه د رادو اوازونه شي. ای مورې ژرندې ځای کې خو رادو نه اورم او په کور کې ځکه اورم. دا کورونا نه ده، د دې پاک له معلومات پکې که نه هغه د لاسونو انځل نه دي، دا مې هم د رادو نه زده کړي. ما پکې واورېده. ها رادو واخله. ته راکه راته یو ښه ټیشن پکې راونیسم. تاسو به د کورونا وایرس په هکله اورېدلي وي. اوس پام وکړئ یو خبرتیا ته. څومره دې د لاسه کېږي. مور چپ چپ لږه چپ شه ښه. دا وګوره د کورونا پاک له اعلان پکې ته واوره. درنو اوریدونکو، د کورونا وایرس څخه د مخنیوي په خاطر خپل لاسونه څو ځلې د اوبو او صابون سره ومینځئ. که چیرې ټوخی او یا ریزش ولرئ نو د ټوخي او پرنجي په وخت کې خپله خوله او پوزه د خپل څنګل په واسطه بنده کړئ. له لاس مینځلو پرته خپل لاسونه مخ ته مه وړئ. له نور سره کم تر کمه 1 متر فاصله وساتئ. او که چیرې تاسو ته ځان ناروغ ښکاري نو د کور څخه مه وځئ، په کور کې پاتې شئ. داسې به تاسې او ستاسو شاوخوا خلک له کورونا وایرس څخه په امن شي. دا خبرې دي. سلګۍ دا رادو بیرته په ځای که. هله په ځای که په ځای که. وا زویه دا په تا څه چل وشو؟ ته کومه خوازې که څنګه؟ مور زه بیرته راځم ښه، په منډه راځم ښه. وا خدایه پاکه په دې هلک باندې څه چل وشو؟ یو خو رادو ډېر اوري او بل داسې وارخطا کېږي. سلګۍ دا رادو ورنه چېرته بستره کې پټه که، بیا یې ورته راوان اخلي. ترورې که زه ورته راوان اخلم په خپله یې لټئ. خو اوس دې ته حیرانه یم چې دا یو ناڅاپي منډه یې څنګه واخیسته؟ دا کومه خوا لاړ؟ ګلولي د دې کار نه دا سر لږ راپورته که، وګوره چې ستا څنګ ته څوک ولاړ دی. ته مهربانې د وحدت کلي کې مې لیدلی وې، یوه ورځ هلته څه کار پسې تللی ومه نو ومې لیدې هلته. هو مهربانې ما ښه دی چې پیژنې مې. مهربانه دلته دې څنګه راپېښه کړې ده؟ فکر کومه چې مزدورۍ ته راغلی. شرمېږم نه په دې خبره باندې، مزدورۍ ته راغلی. راغلی ما چې ته دا کار بند که، مزدوران وي رسخطوه. ولې کار څنګه بند کمه؟ شورا د دې کار لپاره څومره کوشش کړی دی. شورا کوشش کړی دی خو زم څه هغه او دغه سړی نه یم، د شورا پوزیشن یم. نو د شورا پوزیشن خو مطلب شاه دی او د مطلب شاه شورا سره خبره خلاصه شوې ده. نه ده خلاصه که نه، مطلب شام را پسې را روان دی. نوره خبره به درته هغه وکړي، خو اوس ما درته وویل چې کار بند که نو بند یې که. د دې میدان په جوړولو زمونږ اعتراض ده. اعتراض د څه شي اعتراض مو ورباندې دی؟ کار دی هغه دی ویې ګورئ، که کوم ځای کې مو خو راویسته زی ذمهوار. نه هغسې اعتراض نه. بیا نو څنګه اعتراض؟ اعتراض داسې چې میدان د دواړو کلو حق دی او شورام د دواړو کلو ده. نو په کم دلیل باندې په کنډو کلي کې دی میدان جوړی؟ ولې موږ ماشومان نه لرو؟ تر څو چې شورا سره دا خبره سپینه شوي نه وي تر هغې به ته کار نه کې. یا خدای پاکه دا څه مصیبت شو؟ دا اوس د مطلب شاه کومه دی؟ هغه دی ګوره را روان دی مطلب شاه. لږ راتېز شه.
د پولي پوري ډرامه چې تاسې واورېده په دې هیله چې ستاسې د خوښۍ وړ به ګرځېدلې وي. که غواړئ چې له موږ سره خپل نظر یا وړاندیز شریک کړئ په دې شمېرو را سره اړیکې ونیسئ: 0 3 10 55 0 شپږ شپېته 30 15